السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم اجاز احمد او دا نظم خاص ته جمعیت د زمرو لپاره. برګام جنډ دا او کتاب زمون نشان دی، برګام جنډ دا او کتاب زمون نشان دی، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دی، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دی، برګام جنډ دا او کتاب زمون نشان دی، برګام جنډ دا او کتاب زمون نشان دی، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دی. سرا پسند کی علماء او طلباء دی ټول، هم مبلغین او هم پیران په دا رضا دی ټول، هم مبلغین او هم پیران په دا رضا دی ټول. زار الله زار دا د خپل بابا مفتی محمود په لار روان دی، دا د خپل بابا مفتی محمود په لار روان دی، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دی. دا مود دیوبند اکابرو انتخاب دی، زکاہو مشہور نن پا امام انقلاب دے، زکاہو مشہور نن پا امام انقلاب دے. زار اللہ زاران اکڑا ملگرتیائی داد حق پلر روان دے، اکڑا ملگرتیائی داد حق پلر روان دے، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دے. یہ سر باندی پگڑائی لری او لاس کی تسبیح، خلی د سنتو مطابق دد کپڑی وی، خلی د سنتو مطابق دد کپڑی وی. زار اللہ زارا داد اسلامی نظام یو خلے ترجمان دے، داد اسلامی نظام یو خلے ترجمان دے، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دے. یز مفتون پجارو ایم اغیار خوائی واورائن، وغنا دی را دی خوک اغیار خوائی واورائن، وغنا دی را دی خوک اغیار خوائی واورائن. زار اللہ زارائن ستا بجنازہ اباسو دا زمونگ اعلان دے، ستا بجنازہ اباسو دا زمونگ اعلان دے، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دے. برګام جنډ دا او کتاب زمونگ نشان دے، برګام جنډ دا او کتاب زمونگ نشان دے، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دے، مشر مو اغیار مولانا فضل الرحمن دے. دا نظم قائد ملت اسلامیہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن سکتا او د جمعیت ټولو کارکنانو ته زما طرف نه ډالۍ.